السلام علیکم. نن به په ورټیبریټس کې امفیبینز وایو چې امفیبینز څه ته وایي. ګوره د امفیبینز مطلب څه دی؟ د امفیبینز ته دا امفیبینز ولې وایي؟ نو لومبني پوینټ ته ګوره د دې دا ریزن د دې دا وجه ده لیو ان واټر اینډ آن لینډ. دې ته امفیبینز ځکه وایي چې دا په اوبو کې هم اوسیږي او د ځمکې د پاسه هم اوسیږي. ډوول لایف دی، دوه ژوندونه دا تیری، نو ځکه ورته امفیبینز وایي. یعنی دوه ژوندونو والا ځناور، یعنی یو ژوند دی په اوبو کې تیر کې او بل ژوند په ځمکه باندې تیری. صحیح ده، نو ځکه ورته امفیبینز وایي. دویم نمبر دی لے ایگزو، یعنی دا انډې اچي پس کې ان واټر په اوبو کې اینډ هیچ انټو لاروا. دا په اوبو کې انډې واچي، دا انډې اچي چې اوبه یي، دا په اوبو کې انډې اچي، په ځمکه باندې دا انډې نه اچي. نو چې په اوبو کې انډې واچي هغه انډې پخې شي، د هغې نه بیا چې کوم بچي راوځي هغې ته لاروا وایي. لاروا ورته ځکه وایي دا یو خاص قسمه د دې شکل او د مور پلار نه بالکل بدلي. هغه ټایم کې چې څه ټایم کې د دې دا بچي پیدا شي، هغه بچي د مور پلار نه مکمل بدلي. هغې کې بیا مختلف مرحلې، مختلف سټیجونه، هغه چې کله پاس شي تیر شي، نو هغه بیا اخره کې د مور پلار په شانتي اول چې څه ټایم پیدا شي لاروا شکل کې او د مور پلار نه بدلي. صحیح ده، دا به خیال کړي په شکال کې چې کوم دا چندخي وغیره دی په دې اوبو کې انډې واچي او هغې نه هغه بچي چې راوځي نه بل شانتې غوندې داسې لکۍ غوندې ورپورې اوبو کې داسې ګرځي. صحیح ده، هغه د مختلفو مرحلو نه تېره شي، نو بیا هغه چې کوم دی د خپل مور پلار یعنې د چندخې په شان یا د باټا ډرانډران په شانتي شي. صحیح ده، نو د دې ډیولپمنټ دی پخېږي په اوبو کې چې ښه برابر شي، ښه طاقتور شي، بیا ځمکې ته راځي. نو ځکه مونږ ووایو چې ته امفیبینز ځکه وایي دوه ژوندونه تېري. دریم نمبر پوینټ پکې څه دی؟ ډیولپمنټ ان واټر. اوس مې ته هم خبره وکړه، دی په واټر کې ډیولپ کېږي. د دې چې کوم آرګنز دي د وجود، د حصې دي، لاس او خپې، سترګې، هر څه، دا په اوبو کې چې کله دی د انډې نه راوځي هغه لاروا کې چینجز راځي، تبدیلي راځي، لاس او خپې هر څه جوړ شي، پوره برابر شي، نو دې ته ډیولپمنټ وایي. نو دغه ډیولپمنټ د دې په اوبو کې کېږي چې ښه پوره شي، ښه برابر شي، چې بیا په ځمکه باندې ژوند تېرولی شي. څلورم پوینټ گروث آن لینډ، ایټ انسیکټس ایټسټرا. اوس چې کله دا برابر شي، د دې ښه ډیولپمنټ وشي، نو دا د اوبو نه بیا ځمکې ته راشي او په ځمکه باندې بیا دا ژوند تېري او هلته چې کوم دی د هغې ګروث کېږي، د دې نشونما کېږي او د دې د ځناور لویږي. انسیکټس وغیره دا هر څه خوري، حشرات خوري او د هغې په ذریعه دې ګروث کوي، په ځمکه باندې لویږي. پنځم نمبر دی سکن چې کوم دی د دې هغه سرمن مایسټ اینډ لوز. د دې سرمن د امفیبینز هغه نمداره غوندی، داسې پسته غوندی، نرم غوندی او لوزي. صحیح ده، نمداره سرمنې د دې امفیبینز. د دې فایده څه ده هغه بیا وایو. شپږم نمبر دی بریتینګ. دی ساه څنګه اخلي؟ نو ترو ګلز. دی په ګلز باندې د ګلز په ذریعه ساه اخلي. کله چې کله لاروا په اوبو کې او لاروا شکل کې، نو دی په ګلز باندې ساه اخلي. لنګز اینډ سکن چې کله ایډلټي، چې کله ښه برابر شي، ښه میچور شي، ښه پاخه شي، نو بیا دغه امفیبینز د لنګز د پیپړو په ذریعه او د سکن د سرمنې په ذریعه ساه اخلي. اوس تاته ما وایي که نه وجه ته دا سکن یې ولې مایسټ او لوز دی؟ ځکه دی کې الله پاک دا صلاحیت اچولی چې دی د سکن د سرمنې په ذریعه ساه اخلي. چې کله دی اوبو کې، نو د سرمنې په ذریعه هم ساه اخلي. ګیسیس ایکسچینج، د ګیسونو تبادله دی بیا د سکن په ذریعه کوي. ٹھیک ده، یا دی چې ځمکه کې ورننوځي، خټو کې ورننوځي، نو بیا هم دی د سکن په ذریعه د سرمنې په ذریعه ساه اخلي. صحیح ده، نو دې کې دوه قسمه ساه اخیستل دي، د سکن په ذریعه، د سرمنې په ذریعه او د لنګز د پیپړو په ذریعه. او چې کله واړی لاروا سټیج کې، نو بیا د ګیلز په ذریعه ساه اخلي. نو ټوټل درې طریقې شي، په دریو طریقو باندې دا بریدینګ کوي، ساه اخلي. 7 نمبر پوینټ دی کولډ بلډډ انیملز. دا چې کوم امفیبینز دي، دي ته کولډ بلډډ انیملز وایي. کولډ بلډډ انیملز ورته ځکه وایي چې د دې کوم باډي ټمپریچر دی، د وجود درجه حرارت دی، هغه په سراونډینګ باندې انحصار ساتي. صحیح ده، د دې باډي ټمپریچر، د وجود ټمپریچر هغه سراونډینګ سره، د دې ماحول سره بدلیږي را بدلیږي، نو ځکه دې ته کولډ بلډډ انیملز وایي. د دې د جسم ټمپریچر کانسټنټ نه، برقرار نه، دا بدلیږي را بدلیږي د ماحول سره. چې ماحول کې ټمپریچر بدلیږي، د وجود هم باډي ټمپریچر چینج کېږي، بدلیږي. ځکه دې ته لاندې وګوره اکټوترمز موږ لیکلي. اکټوترمز ورته هم وایي. اکټوترمز هغه انیملز دي چې د هغې باډي ټمپریچر په سراونډینګ باندې، بهر ماحول باندې انحصار ساتي. پوه شوې په کولډ بلډډ انیملز او په اکټوترمز باندې. خدري اگزامپلز دي، مثالونه یې څه دي؟ فراګ چې کوم ډرانډرا دی، یا څوک ورته باټا وي، څوک ورته ډرانډرا وي، پته نه لګي چې تاسو به څه وایي. سلمنډر، ټوټ، چندخه، نیوټ، دا چې کوم دی ځان له یو خاص قسمه چرمخکۍ غوندې دي. نو دا ټول د امفیبینز اگزامپلز دي، مثالونه دي. په ورټیبریټس کې فش، میان وایي چې د میانو خصوصیات څه دي. نو اول وګوره دې ته دا فش بیزیکه وي، دا د یو اولډ ټرم نه د دې دا لفظ دا فش راغلی دی، هغې بیا مختلف قسمه تبدیلې شوي دي. د دې ریزن ټو سویم آر ټو موو ان واټر. هغه ځناورو ته به فش وي چې هغه په اوبو کې به ګرځېدل، په اوبو کې به حرکت کولی شو، په اوبو کې به لامبو وهلی شوه، هغې ته به فش وي. هغه ټیم د دې دا نوم، د دې دا سپیلنګ لږ بدل. صحیح ده، خو بیا داسې یو خاص ګروپ یو خاص ګروپ ته بیا هغه فش نوم ورکړو، ځکه بلا چې نور ځناور هم دي یا په اوبو کې ګرځي، په اوبو کې لامبو وهي، او هغه فش کې نه راځي، بیا یو خاص ګروپ دی د فش هغه نوم ورکړو. هغه
خاص ګروپ او دای خصوصیات څه سو د دویم نمبر ته ګور ورپسې lay eggs in water and hatch into larva دا فش دا میان دا په اوبو کې انډې واچي هغه انډونه بچي دغه یا بچي روزي لاروا ټیک دا آی کې بیا ډیولپمنٹ کیږي یو فش اډلټ فش غټ مایته نه جوړ شي دریم نمبر دی ډیولپمنٹ ان واټر د دې دا ډیولپمنٹ د دې چې کوم وجود دا اسی جوړېدل دا په اوبو کې دن نکېږي پنځم نمبر دی سکن هاو سکیلز فار پروټیکشن د میانو په دې وجود باندې سکیلز غونتي اواړه واړه پتري غونتي بل ترې مې ته ور د باندې اواړه واړه پتري غونتي دا چې داسې وکړي نو دا پتري غونتا دا سکیلز غونتا دا تر لری شي صحیح ده نو د دې په وجود باندې سکیلز دي د دې وجود د حفاظت لپاره دغه سکیلز د دې د وجود پروټیکټي حفاظت یې کوي شپږم نمبر دی بریدینګ تھرو ګیلز مایان چې کوم دی دا د ګیلز په ذریعہ ساه اخلي ګیلز په ذریعہ اووم نمبر پوینټ دی کولډ بلډډ انیملز دا فش هم کولډ بلډډ انیملز دي یعنی د دې چې کوم باډي ټمپریچر دی د وجود درجه حرارت دی هغه په سراوندینګ باندې د دینه غیر چاپیره چې کوم ماحولي په هغه باندې انحصار ساتي هغه سره بدلیږي را بدلیږي چې د سراوندینګ ټمپریچر درجه حرارت بدلیږي را بدلیږي نو د دې وجود ټمپریچر هم بدلیږي را بدلیږي د دې د وجود ټمپریچر فکس کانسټنټ نه دی نو ځکه ورته کولډ بلډډ انیملز وایي یا دي ته اکټوترمز هم وایي اکټوترمز چې دا ته یادي اتم نمبر دی سویمینګ دی په اوبو کې لامبو وهي او دا سویمینګ لپاره د دې په وجود کې الله پاک څخه خاص خصوصیات پیدا کړي دي بوټ شیپ باډي د دې د وجود د کشته په شان دی ټیل اینډ پینز دی کې لکه دا او وجود کې دا وزر غونته دي د ای په ذریعہ دی لامبو وهي اوبو کې کوم دی لامبو وهلي شي اگزامپل جیسے دی مثالونه یې دي نو دا رو شارک ګولډ فش کیټل فش بټرفلای فش ایټسټرا وغیرہ وغیرہ دا د میانو بلاشي قسمونه دي د مثالونه دي اگزامپلز دي په ورټیبریټس کې ریپټایلز وایو چې ریپټایلز څه ته وایي د دې خصوصیات کم دي او مثالونه یې دي نو اول په وجه باندې ځان پوي کا چې دې ته د ریپټایلز ولي وایي نو د لاتینې ژبې یو لفظ ریپټایلس نه دا ریپټایلز ورډ دا ریپټایلز لفظ راغلی دی د ریپټایلس معنی دا کریپینګ آر کرالینګ انیملز هغه ځناور چې هغه کریپینګ کوي کرالینګ کوي هغه په ځمکه باندې یا په دیوال باندې داسې خویږي غونته او د آی په ذریعه چې کوم دی هغه خپل هغه حرکت کوي نو ځکه ورته کریپینګ آر کرالینګ انیملز وایي یعنی رینګنے والے جانور صحیح ده نو د ریپټایلس دا یو لاتینې ژبې لفظ دی د دې نه دا ریپټایلز ټکي راغلی او د دې معنی ده کرالینګ یا کریپینګ انیملز یعنی رینګنے والے جانور چې هغه په ځمکه باندې داسې خویږي او روان دویم نمبر دی لے ایګزو انډې اچي کوم ځای کې دا ریپټایل انډې اچي سینډ په شګه کې اور سویل په ځمکه کې یا په خاوره کې آر ویجیټیشن یا په پلانټس کې په بوټو کې انډې اچي آر واټر یا په اوبو کې په مختلفو ځایونو کې انحصار ساتي چې دا کم ریپټایل دی نو هغه ځای کې دي هغه انډې خپلې اچي 3 نمبر دی سکن د دې سرمن سکیلی ده داسې سکیلز غونته دي چې لکه څنګه د میانو په وجود باندې هغه طرز کې په دې باندې سکیلی کورس ډرای اینډ ټیک داسې رف ده مینه نه ده کورس رف ده ډرای اوچه ده Amphibians کوم ویل چې دا هغه سکین سرمن مایسټي نمداري نمجنې د دې دا سرمن دا اوچي and thick او ډبلي د دې ټول چې کوم دا خصوصیات تا وي سکیلی کورس ډرای and thick د دې دا الله پاک ذکر داس پیدا کړی چې د دې په ذریعہ د دې پروټیکشن کیږي حفاظت کیږي څلورم نمبر دی بریثینګ ریپټایلز بریثینګ د څه په ذریعہ کې تھرو لنګز د پیپړو په ذریعہ دا ریپټایلز ساه اخلي 5 نمبر پوینټ دی کولډ بلډډ دا ریپټایلز هم کولډ بلډډ انیملز دي یعنی د دې چې کوم باډي ټمپریچر دی هغه په سراوندینګ باندې د دې غیر چاپیره ماحول پای باندې انحصار ساتي او ځکه دې ته اکټوترمز هم وایي اکټوترمز اگزامپل جیسے دي مثالونه یې دي لیزرډ چرمخکش ولا ټارټس شمشته سنیک مار کروکوډایل مگرمچ ایټسټرا وغیرہ وغیرہ نو دا ټول تا چې په سکرین باندې کوم ښکاري دا د ریپټایلز اگزامپلز دي مثالونه دي په ورټیبریټس کې اوس برډز وایو مرغې پرندې وایو چې برډز څه ته وایي د دې خصوصیات څه دي نو لومبني خصوصیت د برډز دا چې په دې کې سي پیډرز یعنی د برډز د مرغو په وجود باندې بڼې د دغه بڼو کار سره سپورټ اینډ پروټیکشن دغه بڼو د برډز دا د مرغو لدی له سپورټ ورکړي او د دې په ذریعہ د دې حفاظت کی پروټیکشن کیږي د دې بڼو په ذریعہ دویم نمبر پوینټ پکې دی بیک د دې په وجود کې چې کوم دی داسې مخوکه لګېدلې ده مخوکه د برډز مخوکه یې کنه دغه ته مخوکې ته بیک وای بیک دغه بیک د څه لپاره د استعمالي ایټینګ اینډ ادر ټاسک د خوراک لپاره او د نورو کارونو لپاره دغه بیک دغه مخوکه هغه استعمالي صحیح ده لکه خوراک پیم کوي خپل ځان لپاره باندې سمي خیال بد کړی دي مرغو ته چرګانو ته دې خیال کړی دا باندې ځان لري مخوکې په ذریعہ سمي ټیک ده که یو حشرات یو چینجی وغیرہ هغه ویني هغه دې په ذریعہ رانی ویم او مړ کیم یا خوراک لګغټي هغه د دې بیک په ذریعہ زری کې ډوګ کوي او هغه بیا خوري تیریږي ټیک ده 3 نمبر دی وینګز د برډز د مرغو وزري فار فلاینګ د الوتو لپاره د دې وزري څلورم نمبر دی لایټ سکیلیټن
د دې هغه اډوکي د دې هغه ډانچه هغه لایټ ده. لایټ مطلب سپکه ده، دلته لایټ مطلب رڼا نه ده، دلته د لایټ مطلب ده سپکه ډانچه ده د دې، او دا یې پیدا ده فار فلاینګ د الوتو لپاره. الله پاک د دې دا سکیلټن ډانچه سپکه په دې وجه باندې پیدا کړې چې دی الوزي، چې درانه نه چې ځمکې ته واپس نه راځي، چې الوتي شي. 5 نمبر دی بریتینګ، یعنی ساس څه په ذریعه اخلي؟ تھرو لنګس، د پیپړو په ذریعه، اینډ ایر سیکس، د پیپړو په ذریعه ساه اخلي او د پیپړو سره داسې وړې وړې د هوا تیلې لګېدلې دي، هغې ته ایر سیکس وایي، نو د هغې په ذریعه دا ساه اخلي. 6 نمبر دی لے ایگزو، دا انډې اچي. انډې اچي دې ته اوویپیرس هم وایي، چې کم ځناور انډې اچي او هغه انډو نه بیا خپل بچي پیدا کړي، نو هغې ته اوویپیرس وایي، اوویپیرس. دا لفظ دا یاد ساته. 7 نمبر پوینټ دی وارم بلډډ انیملز. وارم بلډډ انیملز هغه دي چې د هغې د جسم ټمپریچر په بهر ماحول باندې، انوایرمنټ باندې، سراونډنګ باندې انحصار نه ساتي. یعنی بهر سره که بهر ټمپریچر چینج کیږي نو هغې سره سره د وجود ټمپریچر نه چینج کیږي، بلکې دی خپل ټمپریچر برقرار ساتي، ریګولیټ ساتي. ټیک ده، نو دې ته انډوترمز هم وایي. کولډ بلډډ ته اکټوترمز وایي او وارم بلډډ انیملز ته انډوترمز وایي. صحیح ده، ځکه د دې باډي ټمپریچر هغه په سراونډنګ باندې انحصار نه ساتي، دی خپل باډي ټمپریچر په خپله ریګولیټ کوي، برابروي. بیا 8 نمبر پوینټ دی فلاینګ، رننګ اینډ سویمنګ برډز. مرغۍ 3 قسمه دي. فلاینګ برډز هغه پرندې چې هغه الوزي، رننګ برډز هغه پرندې چې هغه ګرځي، منډې وهي، الوزي نه، الوتي شي لږ څه حده پورې، خو د هغې نارمل دغسې چې هغې ګرځي. او سویمنګ برډز هغه مرغۍ چې هغه لامبو وهي په اوبو کې. ګوره د فلاینګ برډز مثالونه څه دي؟ کمتره، چنچڼه، باز وغیره، دا ټول فلاینګ برډز دي. رننګ برډز کې څه راځي؟ چې کوم چرګ دی، چرګان، دا شترمرغ، صحیح ده، دا رننګ برډز کې راځي. په سویمنګ برډز کې یعنی کم پرندې چې هغه لامبو وهي، پای کې ټول نه اسان مثال ډک دی، ډک، بته، د هغې هغه پنجه به لیدلي، هغې کې داسې پردې غوندې، صحیح ده، د هغې په ذریعه هغه چې کوم دی لامبو وهي، سویمنګ کوي. نو دا سویمنګ برډز دی، هغې هغه پیټ هغه ویب دی، دلته دا ټکي لفظ استعمال شوی دی که نه، ویبډ فیټ، د هغې هغه پنجې یا ګوتې چې کومي هغې کې داسې پردې غوندې، هغه پرده غوندې مکمل د هغې بند دي پنجې، هغې کې ګیپ خالي ځای نه وي چې څنګه د نورو چرګانو وي. ایگزامپلز مثالونه څه دي؟ ایګل، باز، روسټر، دا بوک یا بانګي چې کوم دی، آسټریچ، شترمرغ، ډک، بته، ایټسټرا وغیره وغیره. دا ټول داسې نور بلاشي ایگزامپلز دي د برډز، د پرندو. اوس په ورټیبریټس کې میملز وایو، چې میملز کم ځناور دي او د دې خصوصیات څه دي. نو لومبنی خصوصیت یې دی لایف برث، یعنی دا ډایرکټ خپل بچي پیدا کوي. بعضې ځناور سي هغې انډې واچي او هغه انډو نه بیا د هغې هغه بچي پیدا کېږي، خو چې کوم میملز دي د دې د وجود نه د ماشوم یا د وجود نه د هغه بچي پیدایش کېږي، بچي ترې نه پیدا کېږي. صحیح ده، نو ګیو برث ټو ینګ ونز، یعنی دا خپل بچي پیدا کوي، د دې هغه بچي پیدا کېږي د دې د وجود نه. ایکسیپټو، بغیر د چا نه، پلیټیپس. پلیټیپس داسې یو میمل دی چې دا ډایرکټ بچي نه پیدا کوي، دا انډه واچي او دا انډې نه بیا بچي پیدا کوي. صحیح ده، نو ځکه دې ته مونوټریمز هم وایي، چې کوم میملز هغې انډه واچي او د انډې نه بیا بچي پیدا کوي، هغې ته مونوټریمز وایي، مونوټریمز. یو پوینټ دی ځان سره یاد ساته. 2 نمبر دی ګیو میل ټو ینګ ونز، یعنی دا خپلو بچو ته پی ورکوي. یو خصوصیت پکې دا شو چې خپل بچي ډایرکټ پیدا کوي د پلیټیپس نه علاوه، او بیا خپل بچو ته پی ورکوي. 2 پوینټ پکې دا دی، نو داسې قسمه ځناورو ته میملز وایي. 3 خصوصیت چې کوم دی سکن، د دې په څرمنې باندې هیر ویښته دي، آر فر یا پې فر دی. فر او هیر دواړه ویښتو ته وي، خو چې کوم د ځناورو په وجود باندې ویښته هغه ګڼې او ډېر زیات دي، هغې ته فر وایي. او د انسانانو دپاره دا لفظ چې کوم دی هغه هیر استعمالېږي. 4 نمبر دی وینګز، چې آیا د میملز وزرې شته او که نه. نو دا وینګ لیست دي، چې څومره میملز دي د هغې وزرې نشته، وینګ لیست دي، وزرې نشته دی، ایکسپټ بغیر د چا نه بیټ مطلب د کرکټ دا بیټ نه، چې کوم چمګادړ دی، موږ ته پښتو کې خاپیرک وایو، د شپې چې روزي خاپیرک. نو خاپیرک دا فلاینګ میملز دی، فلاینګ میمل دی او د دې وینګز د دې هغه وزرې شته. ټیک ده، او نور چې کوم میملز دي د هغې وزرې نشته دی. بریدینګ، ساه څنګه اخلي؟ تھرو لنګز، د پیپړو په ذریعه دا میملز ساه اخلي. 6 پوینټ پکې دی وارم بلډډ انیملز یا انډوترمز، چې کوم میملز دي دې ته وارم بلډډ انیملز یا انډوترمز وایي، ځکه دوی خپل باډي ټمپریچر هغه ریګولیټ کوي او د دې جسم ټمپریچر په بهر باندې، په انوایرمنټ باندې، په سراونډنګ باندې انحصار نه ساتي. ایگزامپل یې څه دي؟ مثالونه یې څه دي؟ نو کاف، غوا شوله، ګوټ، بیزي شولې، لاین، شیر شو، هارس، اس شو، بیټ،
چمګادړ یا چې کوم خاپیرکي شو ډولفین هم چې کوم دی دا یو میمل دی ایټسټرا وغیره وغیره دا د میملز اگزامپلز دي مثالونه دي. نو دا زموږ نننی ټاپک د ورټیبریټس او بیا په ورټیبریټس کې د مختلف قسمه ورټیبریټس کې کوم ګروپونه دي امفیبینز فش ریپټایلز برډز او میملز د دې ټولو په باره کې دا نننی ټاپک و. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. ټاپک دا ویډیو لږ اوږده شوله دا یوه وجه دا وه چې دا خصوصیات څه داسې چې هغه یو بل په شانتي دي نو چې په اسانه باندې ته پوه شې د دې لپاره ما په یو ویډیو کې دا ریکارډ کړل. نو امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. ډېر زر به ملاویږو انشاءالله په یو نوی ټاپک او په یو نوی لیکچر سره. خوشحاله او آباد اوسئ. د لوی الله په امان.